جمله څه ته وایي؟ پخوانو څنګه تعریف کړې ده؟ څنګه تعریف ورته مناسب دی؟ په کومو ډولونو یې ویشلی شو؟ د راډیو یا ادبي قاموس د دې اونۍ په بحث کې استاد نجیب منلی همدې پوښتنو ته ځوابونه وایي. د جملې تعریف چې په کلاسیک ګرامر کې ورکړ شوی دی، هغه د کلماتو داسې یوه ټولګه ده چې په هغې کې یو کامل فعل موجود وي. دغه تعریف ډېرې ستونزې لري، مګر دغه ستونزې بیا څنګه موږ له سره په یو بل تعریف کې ځایولی شو، دا هغه مشکل دی چې ژبپوهان ورسره په تېره یوه نیمه دوو پیړیو کې مخ وو. او د همدې امله اکثره که تاسې د ګرامر په کتابونو کې وګورئ، یا د جملې تعریف نه دی شوی، یا یې هماغه پخوانی تعریف ورکړی او ویلی دی چې دا تعریف ناقص دی. علت یې دا دی چې د جملې سره چې څه ستونزې تړلې دي، هغه ټولې په یو تعریف کې تر اوسه پورې چا نه دي راټولې کړي. ربه شو همدغه تعریف ته چې جمله هغه د کلماتو ترکیب دی چې یو کامل فعل پکې موجود واوسي. په مجموع کې فعلونه په دوه ډوله دي. یو د حالت فعلونه دي چې موجود حالت توضیح کوي. دا قلم دی، دا قلم دی، دغه دی چې دا یو حالت توضیح کوي. دا قلم سور دی. له بلې خوا هغه کړنې دي چې په یو حالت نه بل حالت ته د انتقال وسیله کیږي. زه ډوډۍ خورم، دا یو څه کول دي. دا یو څه کول دي. زه ځم، دا یو څه کول دي. د که د ملایي ګرامرونو خواته لاړ شو، احمد محمود وواهه، نو دلته یو څه وشول، یو څوک ووهل شو، یو چا دا وهل وکړل، یو چا تشدد وکړ. نو دا هغه څه دي چې زموږ ټولې خبرې په همدې باندې ولاړې دي. اوس د دې دپاره دغه د فعل برخه ډېره اساسي برخه ده، ځکه چې هغه څه چې شته یا هغه څه چې کیږي اصلي ټکی هماغه دی. بیا دا چې په کومو شرایطو کې کیږي، په کوم ډول کیږي، دا فرعي برخې دي. که مثال واخلو، دا قلم دی، دلته دا یو شی مشخصوي، هغه شی قلم نومیږي، او موږ وایو چې د دغه شی او د قلم ترمنځ ارتباط د هویت ارتباط دی. نو دا قلم دی، موږ فقط دا ویل چې دغه شی چې زما په مخ کې پروت دی، د هویت د قلم په کلمه باندې افاده کېدلی شي. اوس که زه وایم دا قلم سور دی، نو علاوه دې نه چې ما د قلم هویت څرګند کړ، د قلم څرنګوالی مې هم څرګند کړ. دا زما په لاس کې قلم سور دی، دلته مې بیا هم د قلم هویت څرګند کړ، او د هغه څرنګوالی مې څرګند کړ، د هغه چیرته والی مې څرګند کړ چې په کوم ځای کې دی. مګر همدغه زه کولی شم چې دې جملې ته نوره وده ورکړم. هغه یوه جمله وله وړه، دا قلم دی یا دا سور قلم دی، د هغه نه تاسو دا جمله غټه کړه. هغه هم جمله وه، دا هم جمله ده. دلته د دې لپاره چې د جملې تعریف ته بیرته ورسیږو، لکه څنګه چې پوهانو دا کار کړی دی، که په دې تاکید وسي چې یو د جملې ارکان دي، یو یې اجزا دي. یو د جملې هغه برخه ده چې جملې کې اصلي نقش لري، یو هغه یې چې ته له هغې جملې ومباسي پروا نه کوي. دا سور قلم دی، دا خو د اشاري صفت سو، سرخې صفت سو د قلم. دا که نه یې هم دا جمله سته، قلم دی، بدی دا جمله نه جوړیږي. نو د دې لپاره چې د جملې تعریف ته نږدې سو، پکار نه ده چې د جملې هغه برخې چې بې هغو جمله نه جوړیږي شړیږي، او هغه برخې چې کې باسو هم جمله په ګرامري لحاظ جمله پاتېږي، د هغو برخو او د هغو برخو، یعنی د ارکانو د اجزاو فرق وکړو. دغه خبره هم دومره اسانه نه ده. همدې ته به راځو. کله چې موږ د یو شي په تعریف کې ناکامیږو، نو د هغه په تفصیل او په توضیح باندې تمرکز کوو. کله چې موږ نشو کولی چې وایو چې جمله څه شی ده، بیا وایو جمله څنګه جوړیږي، نو اول ساده جمله جوړوو چې په هغې کې یو شی او یو فعل، یا د حالت فعل یا د عمل فعل، دا ضروري اجزا دي. بیا د عمل فعل په دوه ډوله دی. یو داسې عمل دی چې په خپله ترسره کیږي، په بل چا یې اثر نه وي، یا داسې عمل دی چې په دې کې دوه هویتونه سره په تعامل کې راځي. کله کله درې هویتونه په تعامل کې راځي، چې دا د جملې پیچلوالی ښیي. ورته چې جمله پیچلې کیږي، هماغومره د معلوماتو ونډه پکې زیاتیږي. نو جمله تعریفېدل یې مشکل دي. د هغې د خاطر خلک ویل جمله یوه ساده جمله ده، یوه ترکیبي جمله ده، یوه پیچلې جمله ده. ساده جمله دا چې دا قلم دی، ترکیبي جمله دا ده چې د دا په ځای باندې زه وایم د احمد سور قلم، او وایم چې په میز پروت دی، د احمد سور قلم په میز پروت دی، دلته زه د قلم موجودیت باندې هم خبره کوم، د قلم په څرنګوالي باندې هم خبره کوم، د قلم په چیرتوالي باندې هم خبره کوم. که زه وایم چې غزنفر د احمد سور قلم مات که، دلته درې هویتونه په مطرح دي. یو
غزنفر دی چې دغه کار کړي، یو قلم دی چې دغه کار پېښوي دی، یو احمد دی چې د دې کار توان ورسېدلی دی. نو دلته دا درې هویتونه د جملې پیچلتیا زیاتوي. نو د جملې د انواع د لحاظ ساده جمله او ترکیبي جمله او پیچلې جمله راځي. استاد مهله که د جملې له جوړښتونو نه بیرته د جملې تعریف ته راسو، جملې خو موږ همیشه په خبرو کې هم استعمالوو، لیکو یې هم، نو که د دې تعریف پیچلی هم یې، موږ هر یو که لوستې یو که نالوستې یو د جملې په حیثه کې یو تصور لرو. زه خپله فکر کوم چې د جملې کوم تصور چې لرم په دې کې درې شی شامل دي. یو جمله په ګرامري لحاظ مسند الیه او مسند لري، همدا چې تاسو البته ګمان کوم د هویتونو په شکل باندې ورته اشاره وکړه. مسند الیه هغه څه چې د هغه په حیثه کې یو څه ویل کېږي، او مسند هغه څه چې د یو شي په حیثه کې ویل سوي دي. قلم مات سو، قلم مسند الیه ده او د ده په حیثه کې دا ویل سوي دي چې مات سو. جمله له مسند او مسند الیه جوړه ده. دا خو د جملې په حیثه کې یو تصور ده چې کولی سو. بل تصور دا ده چې هره جمله یو په کور دننه بشپړ آهنګ هم لري. زه چې بازار ته ولاړم دا اوس ناقصه جمله ده، د آهنګ تکمیل نسو. زه چې بازار ته لاړم احمد مې ولید، یعنی جمله د یو مشخص آهنګ پیروي هم کوي. دغه آخر داسې ویل کېږي د آهنګ په لحاظ چې اورېدونکی په دې پوهېږي چې نور خبره ورپسې نشته. بل د معنا په لحاظ بشپړوي، یعنی یو پیغام به رسوي. قلم، قلم کوم پیغام نه رسوي، خو قلم د اسد دی، پیغام رسوي. قلم مات سو، پیغام رسوي. قلم ګرانه دی، یو پیغام رسوي، یو مفهوم رسوي. څنګه څه فکر کوئ؟ آیا د جملې د تعریف لپاره له دغو درو اړخونو بحث نسو کولی؟ ضرور ده چې همدغو درو اړخونو ورته بحث وکړو، ځکه چې د جملې تعریف موږ نشو کولی. او څنګه چې د جملې تعریف نشو کولی، باید جمله د بېلابېلو اړخونو وګورو. جمله یو موږ په جوړښتي ډول باندې خبرې وکړلې چې څه اجزاوې لري، څه ارکان لري. مګر د جملې بل ډول لیدنه دا ده چې موږ وایو چې په جمله کې څه کیږي. نو په جمله کې یا د یو شی په باره کې معلومات غوښتل کیږي چې هغه استفهامیه جمله ده، د یو چا نه یو څه غواړي چې پوه شي. په کابل کې هوا توده ده، کابل کې هوا توده ده، ستا کور چیرته دی، یا خبری جمله ده. کابل د افغانستان مرکز دی، د اسد قلم مات شو، د لیلا چرګه مړه شوه. بل ندایه جمله ده، د یو چا پام چیرته راغی، څه ښکلی ګل دی. په ندایه جمله کې شاید یو اصلي شرط دی چې یو ډول د عواطفو او د احساساتو بیان دی پکې. یو خبری جمله سوه، یوه هم سوالی جمله سوله، یوه ندایی جمله سوله، او څلرمه یې امری جمله سوه. اساده لار شما ته چای راوړه، دا امر دی، دا امر دی، دا د مقصد ویشوه. یو بل ویشه کېدای شي چې د معنا ویشوه وسی. منګه د جملې په تعریف کې دا هم ویل چې جمله هغه څه دي چې یو مکمله معنا رسوي. اوس ستونزه په دې کې ده چې مکمله معنا موږ څه ته وایو. په مجرد ډول مکمله معنا څه شی ده، او په واقعي ډول مکمله معنا څه شی ده. که زه وایم قلم، د دې نه ته هیڅ مفهوم نشي اخیستلی، دا جمله نه ده. که زه وایم اسد څه شی لټوي، دا استفهامیه جمله ده، کامله جمله ده، پوره مفهوم رسوي. او ته زما په مخ کې وایې قلم، دلته زما د مخکینۍ جملې په رڼا کې ستا دغه یو ټکی چې مخکې جمله نه وه، بیخي د کامل جملې حیثیت پیدا کوي. نو ځکه دغه تعریف مشکل دی. کابل ته هیڅ معنا نه لري، مګر که درته وایم چیرته روان یې او ته راته وایې کابل ته، دا بیا په خپله معنا پیدا کوي، کامله معنا پیدا کوي، پوره مفهوم رسوي. نو د معنا د لحاظه پوروالی هم د جملې د تعریف په برخه کې یو څه ستونزې پیدا کوي. د ژبپوهنې یو بل ډول هغه د وینا ژبپوهنه ده، په دې معنا چې مونږ د ژبپوهنې عنعنوي تعریف چې هغه په نحو او په صرف باندې کېده، دا و چې څنګه خبرې په چوکاټ کې برابرې وکړو. همدغه حال په نوې ژبپوهنه کې هم مطرح دی، یعنی مونږ د یو معیار په اساس باندې د ژبې په باره کې فکر کوو، خو هغه د نحوې او د صرف د قالبونو یې راوباسو او د ژبې په ځینو نورو ارزښتونو باندې هم غور کوو. په تاریخي لحاظ باندې پې غور کوو، په ټولنیز لحاظ پې غور کوو. مګر یوه نوې ژبپوهنه چې تقریبا دیرش کاله مخکې ایجاد شوې ده، هغه د مکالمې یا د خبرو ژبپوهنه ده. د دې ژبپوهنې سرلاری یو فرانسوي ژبپوه کلیولی دی،
انتون کلولی هغه دا وای چې کله چې مونږ څوایو د یو مقصد د پاره وایو او دا د دوو انسانانو ترمنځ یو تعامل دی نو هر څه چې وایو باید دغه تعامل په چوکاټ کې وګورو په دې حالت کې قلم په کیاواز راغی جمله نه ده مګر قلم که په یو ډایالوګ کې راغی کیدش جمله شي استاد منلای تاسو دې امدی خبرې په تایید هغه تعریف چې ټول ذهن منلای دی چې فعل د جملې یو اصلي او دایمي برخه ده خامخا باید فعلی پکې لیکن کله کله لغه محتوا د کلام پویژو چې په دې کې یو فعلی حالت شته خو فعل ذکر شوی نه دی یو ماشوم شوخی کوي مور ورته ویلي چې ګوره شوخی مه کوه خو ده بیا شروع کړه مور ورته وایي بیا دلته صرف یوه کلمه راغلې ده فعل پکې څه نشته خو په حقیقت کې دا مور ورته وایي چې بیا شوخی کوي له هغه حالته سړی پوهیږي چې دلته باید فعلي نو بدان که چېرته د ژبې هغه ژوندي حالت ته وګورو مکالمې ته وګورو ځینې جملې داسې دي چې په هغو کې فعل خامخایي خو په ځینو کې د یوې قرینې په اساس فعل حذف شوی تاسو مخکې یوه جمله وویله استاد منلی وایي ګمان کوم داسې به ته چېرته ځې کابل ته دا په حقیقت کې دوه جملې دي فعل یو دی کابل ته فعل نه لري دلته دا دوم سړی په حقیقت کې وایي چې کابل ته ځم ځم ته ځکه ضرورت نه دی احساس کړی لنډ کړی دی چې هلته هغه ورته ویلي وو چې چېرته ځې نو په دې حساب باندې جملې د فعل په اساس هم له لویه سره په دوه ډوله ویشلی سو یو هغه جملې دي چې فعل پکې یي او بل هغه ډول جملې دي چې فعل پکې پټ یي ښکاره نه یي پکې خو پټ یي پکې دغسې خبره کولی سو یوازې د فعل خبره نه ده همدغه د جملې په ټولو اجزاو باندې راځي ته څه خل قلم اخلی سور دلته نه یوازې دا چې فعل د منځه لاړه بلکه هغه اصلي ټکی چې قلم و هغه هم د منځه لاړه یو هویت د منځه لاړه مګر یو توضیح دغه هویت ښکاره شوله سور چې فقط کې هم د قلم ځای ونیوه هم یې د اخیستلو ځای ونیوه او هم په دې دوکان کې ځای ونیوه نو ځکه دغه د نوی برخورد چې د ژبې سره کیږي یعنی ژبه د یو تعامل په اساس باندې د دوو کسانو ترمنځ د یوې راکړې ورکړې په شکل باندې چې مطالعه کوو دلته مونږ نشو کولای چې هغه انانوي فرمولونه په دقیق ډول تطبیق کړو مونږ د انانوي تعریف ستونزې ولیدلې د دې ستونزې لپاره د جواب یوه لار ده هم ده چې مونږ موضوع ته د بلې زاویې نه وګورو دا بله زاویه یې کېدای شي چې دغه د خبرو اترو د ژبپوهنه وي که مونږ د جملې عملي تعریف ته راشو دا باید ووایو چې جمله د غږونو هغه مجموعه ده چې د چاپېریال په نظر کې نیولو سره د دوو کسانو ترمنځ د یو مطلب تبادله په کامل ډول کوي د دې دوو کسانو قید پکې لازم دی د دوو کسانو قید پکې ځکه لازم دی چې کله کله زمونږ استاد خبري یو د بل د خبرو تکمیلون کوي نه ممکن درې کسې ما منظور دا یعنی کله چې مونږ دوه وایو مسأله چې دیو نه زیات